ښاغلي ممتاز باچا ته به نن ورکوو د خپلواک ادبي ټولنې طرفه زموږ راز خپل شعر وایي. حمزه بابا وایي وایه چې توبې ته روا څه مطلب، شیخه د دې داسې خطا څه مطلب، ما سره وعدې د سبا هر سبا، نن خو مې رش پوکه سبا څه مطلب. ښاغلي ممتاز باچا. شروع کوم په نامه د لوی څښتن چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. سلامونه احترامات به تاسو ټولو ته. ستاسو د ټولو په اجازه د غزل د مخه یو څو شعرونه دي. وایي زه خپل وجود به تا ته په سلام ساتمه پیره، ته ګوره زه دې څونه احترام ساتمه پیره. زه خپل وجود به تا ته په سلام ساتمه پیره، ته ګوره زه دې څونه احترام ساتمه پیره. دا ټول د مقدسې مینې حد دی ورته ګوره، دا ټول د مقدسې مینې حد دی ورته ګوره. په دې نیکنامه وخت کې ځان بدنام ساتمه پیره. دا ټول د مقدسې مینې حد دی ورته ګوره، په دې نیکنامه وخت کې ځان بدنام ساتمه پیره. او ظاهره یې خلاف یم ستا په مخ کې ملا جانه، ظاهره یې خلاف یم ستا په مخ کې ملا جانه، باطن کې زه هغه سړی امام ساتمه پیره. ایا صاحب دا شعر دې درته ډالۍ وي؟ اسمان ستوري سپوږمۍ مځکه دا ټول پکې ځایېږي، اسمان ستوري سپوږمۍ مځکه دا ټول پکې ځایېږي. پیاله د غزل ډکه په الهام ساتمه پیره. او تا څو خمونه راوړه بس یې نسوه ساکي جانه، تا څو خمونه راوړه بس یې نسوه ساکي جانه، زه ټوله میخانه په یوه جام ساتمه پیره. او ممتاز باچا دعا کوم چې ښکلې خفه نشي، ممتاز باچا دعا کوم چې ښکلې خفه نشي، اکثره مې پر خوله داسې کلام ساتمه پیره. غزل د ستاسو د ټولو په اجازه. وایي د ډېرو ژبو میره د سرداره د پښتو، د ډېرو ژبو میره د سرداره د پښتو، تاریخ لري کتاب لري هوښیاره د پښتو. او څېرې پکې معلومیږي تورو سپین جلا کوای شي، څېرې پکې معلومیږي تورو سپین جلا کوای شي، خاطر د یې چا نه کوي هنداره د پښتو. او خوږه د امن ژبه د خوږه خوږه یې وایو. خوشحال صاحب خوږه د امن ژبه د خوږه خوږه یې وایو، د کرکې ژبه نه ده او کراره د پښتو. او محدوده در شاعر او در لیکوال د پښتو ژبه، محدوده در شاعر او در لیکوال د پښتو ژبه، د وخته یې ساتلې لاغیاره د پښتو. ول ډېرو بچو خرڅه کړم او ډېرو کړم بدله، ول ډېرو بچو خرڅه کړم او ډېرو کړم بدله، په خوب کې مې لیدله چې بیماره د پښتو. او دا ځینې پښتانه د نورو ژبو ماشټران شوه، دا ځینې پښتانه د نورو ژبو ماشټران شوه، در شا یې غورځولې خوار وزاره د پښتو. ممتاز باچا چې خپله ژبه هېره کړي نو ورک شي، ممتاز باچا چې خپله ژبه هېره کړي نو ورک شي، بل هغه قومونه ورک شوه ګواداره د پښتو. د ډېرو ژبو میره د سرداره د پښتو، تاریخ لري کتاب لري هوښیاره د پښتو. د توجه مو یوه نړۍ مننه.